السلام عليكم سنگ نگران گتن کو خیر ٹھیک ٹھاک می تا تم چول با خیر لام رو جوړ سات نن خو به خبر کې ډیر خول باران دی او د باران په وخت چې کم دی نو موسم هم ډیر زیات خولې دی او زه چت را ختلې ما مې ورګه چې کتون کو سره یو ورکو ته شانتي ویډیو شیر کوم تک شو دی وای باران دی باران دی باران کتون کو تاسو کته شي نن پشاور کې ډیر خپل باران دی او ډیر خپل موسم دی او مازیګرې هم دی او زور کې چتر اخته یم ما وی چې کتون کو سر لګ دا باران دا موسم دا مازیګرې لګ شیر کما تاسو کته شي واو کم باران دی موسم د یارانی دی باران انجای کوم نن ښه که څوک باران انجای کوي نو خپل خپل کورونو کې باران انجای کوي ټیک شو جی اوی کتونکو تاسو ته باران ښکاري پاسه دوزمارو لکه باران خوندونه والی ځان مشهور کوي ځانونه مشهور کوي ځانونه به دې مه مشهوره وای چې څوک فیمس یا څوک شریف انسان یې تاسو هغې پسې ځان مه گئ هغې سره ډرامې جوړې کوي اور هغه عجز به چېرته ځان له عزت جوړ کړی لږ ډېر تاسو هغې پسې ځان مه گئ هغه عزت وله هم خراب وای اور خپل نوم هم نشي جوړولی خپل نوم چې جوړوئ نو لږ پخه طریقه باندې جوړوئ چې سبا هم څوک پخه باندې یادوي صحیح شو جی اور بې بنیاده بې مقصده خبرې مه کوئ زه به خپله باندې پښتنه یمه پښتون نه پیدا یمه پښتو ملک کې ژوند کومه او زه پښتنو پسې بالکل به خبرې نه کوم پښتانه زما د زړه سرونه دي پښتانه زما ډېر زیات خوښ دي مخکې مې هم خوښ وو اوس مې هم خوښ دي بیا به مې هم خوښ وي اور زما نه دومره وخوښ وو چېرته چا زما د خولې نه دا خبره نه ده اورېدلې چې زه پښتو پسې خبرې وکړم خو تاسو له پته ده نن سبا خلک د ځان فیمس کېدو لپاره څه څه نه کوي په دې خبره باندې خلک ښه پوهېږي اور پاتې شو له تبلیغ خبره کوم چې هم تبلیغي حضرات دي هغې زما لپاره دعاګو دي ما لپاره دعاګانې کوي ما سره د هغې هغه شانتي مینه ده هغې چې کوم دي هغې ډېر ښه خلک دي ډېر قربانیان والے خلک دي او چې کوم دي هغې په دې خبرو باندې پوهېږي د هغې ډېره زیاته مننه چې ما سره څومره هم مشران دي ما سره په رابطه کې دي چې بالکل مه خفه کېږه او دا چې کوم دي داسه ناشنا خبره نه ده ښه ښه پښتانه او ښه ښه انسانان مطلب چې کوم دي داسې کېږي نو ته خو لا بیا هم نازک ټیک شو دي نو خیر الله پاک دې هغې نه جزای خیر ورکوي اور کوم خلک چې ځان فیمس کوي او دا بې مقصد بې بنیاده خبرې کوي نو الله دې دوی ته د نیکۍ هدایت وکړي او که د نیکۍ هدایت ته نه کېږي نو الله دې ذلیله کړي امین